السلام علیکم ورحمۃ اللہ ملګرو، امید لرم چې ښه به یې. 1987 ماډل گاڑی د ټو ډیزل د گاڑی ویډیو کې درکوم. ویډیو اخره پورې وګورئ. مهرباني کوئ ویډیو خپل ملګرو سره شیر کوئ. چا چې گاڑی ته ضرورت وي ته به گاڑی په اسانتیا سره ملاوي. بل دا چې د گاڑی سره زموږ سره تعلق نه وي، نو چې کوم ملګري گاڑی اخلي نو د گاڑی خرید او فروخت په خپل سوچ سمج سره کوئ، نوستو پکې زموږ سره ذمہواری نه وي. بهرحال دا گاڑی 1987 ماډل دی، او په دې گاڑی باندې چې دا کومه کښتۍ ده، نو دې کښتۍ کې ټچنګ وغیرہ شوی خپل رنگ کې ده، دروازې هم خپل رنگ کې دي، او بانټ او مالګاټونه دا پی سپرے دي. دا خپل پی لګی دي، خود سپرے شوی دي. نو دا رنگ له سبا سره دغه گاڑی دی. دین علاوه دا پریم پہ سنگل پریم دی پہ، او په گاڑی باندې دا ټیرونه وغیرہ برابر دي. بس نه ډیر زاړه دي او نه ډیر زیات نوی دي. درمیانه حالت کې ټیرونه دي. جنگلہ پہ هم تاسو ته ملاوی دی شي. دا چې کومه جنگلہ پہ لګی دی دا به سره هم تاسو ته ملاوی. دین علاوه گاڑی پیښور په نمبر کې دی، پیښور نمبر کې دی، او د دې گاڑی سره ډاکومنټس ټول کلیئر دي. پرمټو سره شته، خدای یو مسله ده پکې چې د دې سره کومه کاپی ده هغه ډوپلیکیټ ده. کاپی اوسه ډوپلیکیټ ته، باقی اول نمبر وغیرہ دغه بګینی، خو کاپی اوسه صرف ډوپلیکیټ ده. نو دغه یو مسله پکې شته دی. نو چې کومه غیستلو والا حضرات دا گاڑی تاسو غیستی شي، د دې گاڑی که د وروستي ټیرونو خود ما تاسو ویلې چې دا ټیرونه به دا تاسو کتلی شي، خپله مخکې پی هم بس برابر دی، وروستي پی هم برابر دی، زاړه نه دي. مطلب کال دو کال ښه په سور باندې کوي لوډنګ دپاره. دین علاوه انټیریئر لحاظ سره کې خبر وکړو، نو د گاڑی انټیریئر هم بالکل برابر دی. زه تاسو ته خیم هم، خو د گاڑی انټیریئر هم بالکل صفا دی. نو چې کومه غیستلو والا حضرات دي، په سکرین باندې تاسو ته نمبر ښکاري، په دې نمبر باندې رابطه کولی شي او دا گاڑی تاسو غیستی شي. مزید چې کوم ملګري خپل گاڑی خرڅول غواړي، تاسو موږ ته په 0315 0383 05 دا زموږ د واټساپ نمبر دی. تاسو موږ ته زموږ په واټساپ باندې د خپل گاڑی ویډیو رسن کولی شي. تاسو د گاڑی ویډیو به شیر کوو، گاڑی هم په اسانتیا سره خرڅیږي. د انټیریئر د گاڑی انټیریئر تاسو کتلی شئ. گاڑی انټیریئر کې لو ډیکوریشن وغیرہ شوی دی. گاڑی د انټیریئر نه بالکل برابر دی. د گاڑی د انجن لحاظ سره که خبر وکړو، نو په دې گاڑی باندې 3-way انجن دی او پیټرولي، او د سنجي پکې ډبل ټینکی دی. سنجي پکې هم سٹارټ ته، پیټرول پکې هم سٹارټ دی. بهرحال دا گاڑی پرائس 18 لاکھ روپے مالک یاد کړی. مزید خبر پکې هم کیږي چې کومه غیستلو والا حضرات په سکرین تاسو ته نمبر ښکاري، په دغه نمبر باندې رابطه کولی شي دا گاڑی غیستی شي. مزید چې کوم ملګري گاڑی خرڅول غواړي، زموږ په نمبر باندې موږ سره رابطه کوئ. ستاسو د گاڑی ویډیو به شیر کوو، گاڑی هم په اسانتیا سره خرڅیږي، بالکل فری اف کاسټ. ډیره مهرباني، ویډیو ضرور خپل ملګرو سره شیر کوئ، او زموږ فیسبوک پیج، یوټیوب چینل، ټک ټاک آئی ڈی ځان سره ضرور لایک پالو کوئ. دغه شان ویډیوګانې به تاسو زموږ د پیج او ټک ټاک آئی ڈی او د یوټیوب چینل نه ملاوي. ډیره مهرباني، وسلام.